حضرت شیخ ادریس شیخ الحدیث والقرآن حضرت شیخ ادریس شیخ الحدیث والقرآن حضرت شیخ ادریس شیخ الحدیث والقرآن دیر باند گران دے ورسرا می دزل مینه دا دیر باند گران دے ورسرا می دزل مینه دا دا باندې خوټول د سرحد سیما رنگین دا دا باندې خوټول د سرحد سیما رنگین دا ټول پښتون خواص کا پد باندې مین دا ټول پښتون خواص کا پد باندې مین دا ہر کس محبت لری لرو برد سرا ہر کس محبت لری عمر دی دراشب ہر چاپتی دیر گران دے حضرت شیخ ادریس شیخ الحدیث والقرآن حضرت شیخ ادریس شیخ الحدیث والقرآن سمر شان چت لری کول فصاحت لری دیوار سرد پاک نبی تمرا لوی عظمت لری داد حنفیانو دیوبندیانو ترجمان دے حضرت شیخ ادریس شیخ الحدیث والقرآن حضرت شیخ ادریس شیخ الحدیث والقرآن دے عمر دی دراشی دی روان پلار د حق دے عمر دی دراشی دی روان پلار د حق دے دی شاگرد حضرت مولانا شیخ عبدالحق دے دی شاگرد حضرت مولانا شیخ عبدالحق دے سارا حسد چلاری سوکھا گا احمق دے ودی گوری دلرا سنگ بلاغت لری ودی گوری دلرا سنگ بلاغت لری پوها پا حدیثو دا نبی آخر زمان دے حضرت شیخ ادریس شیخ الحدیث والقرآن دے حضرت شیخ ادریس شیخ الحدیث والقرآن دے سمر شان چت لری کول فصاحت لری دیوار سرد پاک نبی تمرا لوی عظمت لری دادا حنفیانو دیوبندیانو ترجمان دے حضرت شیخ ادریس شیخ الحدیث والقرآن حضرت شیخ ادریس شیخ الحدیث والقرآن دے ہم مفتی فرید صاحب پشان دی استاذ لری ہم مفتی فرید صاحب پشان دی استاذ لری کول دی پخپل استازان کول ممتاز لری کول